الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زاهد الارشد ورمر د جفکس ورده خو یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یم. په دې هیله چې ټول به روغ او جوړ یاست. ګران دوستانو، که چیرې زموږ چینل تاسو نوی سبسکرایب کړي نو پلیز زموږ چینل د سره سبسکرایب کړئ او بیل آیکن ضرور وهئ تر څو زموږ د نوي ویډیوز نوټیفیکیشن تر تاسو پورې ورسیږي. بلا تاخیر راځو خپل د نن موضوع ته. زموږ د نن موضوع دی edit menu, color setting and assign profile. خو متاسفانه سی SWF presets کم دی یا perspective grid presets کم دی. کافی تجربه یقینا نه پکې لرم، نو نسم کولای په دغه اپشنو فقط ځان تر خلاص کم. نو تاسو معلومه خبره هم ده چې لا یکلف الله نفسا الا وسعها، تر خپل وس بهر وي نو په هغه صورت کې الله تعالی هم سړی نه پرنیسي. نو په دې وجه مې دا تاسو ته پیش کړی چې یعنې سم زه دارنګه معذرت غواړم. یقینا زما د وس څخه وتلی و، دارنګه د وسه وتلی و چې د SWF presets چې دی ما presets تیار جوړ کړی هم دی. البته دارنګه کار کوي لکه یو پکچر څه کمپرس کوي نو پریویو نه شو کیږي. نو پریویو نه شو کیږي، نه مې سوی کولی چې مکمل په دې پوه کړم. نو د هغه دپاره معذرت غواړم. بیا هم زما کوشش به دغه وي چې انشاءالله چې هر قسم وي زه به دا دوه اپشنونه تاسو ته وایم انشاءالله. که چیرې ونه ویل سو نو په صورت کې معذرت ډېر درڅه غواړم. خو راځو بلا تاخیر کلر سیټینګز. کلر سیټینګز دا موږ سلیکټ کوي، یو پینل پاپډ اپ سو، زموږ سره مختلف سیټینګز دي. یعنی که چیرې زه دا د سیټینګز کم اپشن دی دا ایرو کلیک کم، فیلحال کسټم وکې دی دلته مکمل یعنی خارجي هیوادو کې خو که کلر وي یعنی که هر کار وي په هر کار کې دی خپل یو مشخص، لکه یو مثال زه درکړم په یو کتاب کې یا په یو چپټر کې ټول خپل خبرې یا خپل هغه معلومات هر شی چې وي هغه په یو شي کې سره راجمع کړي وي. نو دغه رنګه کلر هم دی دغه رنګه یو پینل یو دارنګه یو اپشن ورته جوړ کړی چې هغه د کلرس د څه سیټینګز دي، څه تنظیمات وي، دا ټول په یو کې سره راجمع کړي وي. نو دغه رنګه یورپ خپل کلر سیټینګز لري، په هغه کې خو بیا مختلف قسمونه دي. یعنی پروګرس 3 دی، یورپ ویب انټرنیټ دی، د هر شي دپاره دی استفاده کوي، یا مونیټر کلر دی. دغه رنګه نورت امریکاز دی هغه هم لري، خو زیات استفاده کیږي د ایډوبي کې. نورت امریکا جنرال پرپس 2 دی، موږ هم دغه سلیکټوو ځکه زموږ د بس دوی چې څنګه کلر و دا ورته سلیکټ کړی ول موږ مجبور هغه ورته سلیکټ کړو ځکه دومره کافي تجربه دا موږ نه پکې لرو. خپله د ځان دپاره یو کلر منتخب کو، سلیکټ یې کو، نو په دغې وجه موږ هم د هغې تقلید کوو. البته د کلرو په دغه باب په بل شي کې نه. بل اپشن دی زموږ سره د ورکینګ سپیسز اینډ کلر منیجمنټ پالیسیز. دا دواړه څه کار کوي؟ ورکینګ سپیسز هغه کار شي، هغه ورکینګ شي چې هغه موږ خپله په دا ډاکومنټ کې کوو. کلر منیجمنټ پالیسیز بیا څه کار کوي؟ هغه فایل چې موږ د امپورټ له لارې د اډوبي الستریټر فایل ته یې راوړو، په هغه صورت کې که چیرې زموږ د ورکینګ سپیس موافق و یعنی برابر و خو اپشنونه شی موږ ته نه راکوي، ایرر شی نه شو کوي. که چیرې مخالف و بیا ایرر شو کوي. نو هغه اوس په ډیټیلز پوه کوم. اول راځو دغه ورکینګ سپیسز ته. زموږ سره دوه قسمه کلر دی، RGB and CMYK. RGB استفاده کیږي، دواړه استفاده کیږي، هم RGB هم CMYK. داسې د چیز دپاره استفاده کیږي په تیر ویډیوز کې ماستی سره شریک کړی دی چې RGB په کوم صورت کې استفاده کوو او CMYK په کوم صورت کې. خو خیر دغه sRGB چې دی دا اوس زموږ سره پروفایل دی. دا کلر څنګه پروفایل دی؟ فرض کړئ یو ټلویزیون که د ټي وي یو مثال واخلو او یو سریال وي، یو برنامه وي، یو ډرامه وي، یا هم یو میچ وي د فوټبال یا د کرکټ ته، خو خیر هر شی وي په ټي ویز کې په یو کې که یې ووینو رنګ یې تیز وي، په بل ټي وي کې چې ووینو رنګ یې څه خام وي،
یعنی څه ناڅه تغییرات وي د هغه په کلرینګ کې د هغه وجه څه دی وجه یې دا ده چې هغه پروفایل نه دی پروفایل څنګه نه دی ځکه هر یو خپل جلا جلا تنظیمات ورته سلیکټ کړي وي که چیرې دلته اوس په RGB کې زما سره sRGB سلیکټ دی که چیرې زه دلته په ډاکومنټ کې دغه کلر استفاده کوم د RGB ده نو دغه فایل که چیرې زه په بل Adobe Illustrator کې اوپن کم او دغه کلر سیټینګ هم sRGB وي هیڅ تغییرات نه پکې راځي که چیرې دغه د sRGB نه وي بلکې بل کلر یې داسې سلیکټ کړی وي نو تغییرات خامخا په هغه کې لیدل کیږي نو په دې وجه زموږ دغه کلر چې دی دا پروفایل دی زموږ سره CMYK هم دغه رنګ خپل اپشنونه لري چې هر کلر ورته سلیکټوي خو دغه بای ډیفالت sRGB پرېږدي په دغه کلر منیجمنت پالیسیز بیا څه کار کوي وایي که چیرې دغه RGB یا هم CMYK دلته سلیکټ شوی دی فرض کړئ زه دلته فیلال آن دی دا پریزرو امبیډډ پروفایل دغه آن دی که چیرې زه یو فایل اوپن کم په PDF کې هغه زموږ د دغه sRGB مخالف وي نو په هغه صورت کې وایي زه څه کار وکړم وایي پریزرو امبیډډ پروفایلز وایي پر دغه فایل باندې سترګې پټې که او دغه کلر څه ورته اپلای دی پر هغه کلر باندې زما هم امین دی دغه مطلب دی د پریزرو امبیډډ پروفایلز که چیرې زه وایم کنټرول ورکینګ سپیس کنورټ ټو ورکینګ سپیس دا بیا څه کار کوي نو که هغه فایل ماته ایرر شو کوي او دلته ما دا سلیکټ کړی و نو بیا ماته ایرر نه شو کوي که چیرې کنورټ ټو ورکینګ سپیس وکړي ځکه دا زما د ورکینګ سپیس موافق کار سوی دی ایرر شیل هم نه راته شو کوي او دلته بیا څه کار کوي پروفایل میس میچز که چیرې یو فایل ته اوپن کوي په PDF کې او هغه مخالف وي نو په هغه صورت کې که چیرې میس میچز رالی په پروفایل یا په هغه ډاکومنټ کې نو ask when opening څه وخت زما څه پوښتنه وکړه چې کله زه هغه اوپن کوم زما څه بس پوښتنه وکړه ایرر راته شو که زه مخالف دی ask when pasting که چیرې ما کاپي کړی و او پیسټ مې کوي په هغه صورت کې زما څه پوښتنه وکړه missing profiles ask when opening کله ما اوپن کوي په هغه کې یو فرض کړئ فونټ یې نه و یا هم دغه کلر اشتباه و یا بله وه نو ask when opening په څه وخت کله زه اوپن کوم په هغه صورت کې زما څه پوښتنه وکړه مقصد یې دغه دی نور نو تر دغه زیات تجربه زه هم خاص نه پکې لرم او نه دا رنګه زموږ سره دا رنګه فایلونه موجود دي چې هغه زه په PDF په Adobe Illustrator کې ستې دپاره اوپن کم او دغه اپشنونه هلته زه درته اپلای کم دوه اپشنه پاتې شول یو د لوډ دی بل د سیف لوډ څه معنا که چې لوډ داسې کار کوي د امپارټ رنګه فرض کړئ دغه سیټینګ که چیرې زه سیف کم او بیا دغه سیټینګ زما سره نه وي موجود نو د لوډ له لارې موږ بیرته هغه امپارټ کولی سو فایل سلیکټوو اوپن کوو یې خلاص دا د لوډ کار دی دې اوکې کوو راځو دلته زه یو شیپ ډرا کوم دا یو الیپس ډرا کوي کلر مو را اپلای کوي edit copy edit paste in back دا مو سلیکټ کوي سایز ورغټو البته د alt او shift دواړه ورسره نیسو دا مو سلیکټ کوي راځو کلر ور چینجوو هر کلر وغواړئ چینجولی سي راځو فایل ډاکومنټ کلر موډ CMYK دی د RGB ته چینجوو RGB کلر ته مو چینج کوي که چیرې اوس موږ راسو کلرز پینل ته کلرز پینل اوکې کوو د وینډو څخه دا کلر یا هم F6 ووهئ هم کېدی پینل اوپن کیږي نو دا کلر مو سلیکټ کوي هلته ما RGB ته چینج کوي RGB کلر موډ ته او دلته بیرته CMYK دی نو په هغه صورت کې دا نشان اوکې کوو دا مو سلیکټ کوي راځو RGB اوکې مو کوي اوس که چیرې زه دا کلر سلیکټ کوم نو د هغه ټول اپشنونه موږ ته دلته راشي یعنې په دې کې ریډ څومره استفاده سوی دی R معنا ریډ G معنا green څومره استفاده سوی دی 80% B 162% استفاده سوی دی یعنی
دغه کلرز دلته فعلا سلیکټ دی په RGB کې یعنی شپېته او اتیا یو سل دوه شپېته دا سره راجمع کې نو دغه رنګ یو کلر ځینې جوړیږي دغه مقصد دی دغه رنګ که چیرې زه ریډ سلیکټ کوم د هغه هم مکمل معلومات دلته زموږ دپاره شو کوي اوس راځو دا کار څنګه کار کوي اول خو راځو دا سلیکټوو edit کاپي مو اوکې کوي راځو خپل فایل فوټوشاپ کوم ډاکومنټ دی هغه خلاصو کریټ نیو هغه A4 سایز سلیکټوو کلر پروفایل دې څه موږ کلر چینجوو که ستاسې په یاد وي ورکینګ RGB sRGB هلته موږ سلیکټ کړی و نو هغه اپشن یې دلته خپله هم سلیکټ کوي اوس که موږ دا کریټ کو کریټ مو کوي نو دا sRGB باندې کلر یې چینج سو اوس راځو کنټرول V مو سلیکټ کوي دلته مو پام وي چې پکسلز به مو اوکې کړي وي پیسټز پکسلز نو دا سلیکټوو اوکې دا موږ اوکې کوي تغییرات سمدستي په یو دوه دقیقو کې باندې تاسو بیا په پوه شئ څه تغییرات راځي بل زه دا سلیکټوم edit کلر سیټینګ سره اوس زموږ کار خلاص شو هلته موږ د کلر سیټینګز وکړئ راځو assign profile دا سلیکټوو زموږ کار د چیش سره دی ورکینګ دا خو معلومه خبره زموږ ورکینګ چیش دی sRGB دی هغه سلیکټ په فوټوشاپ کې هم هغه فایل زموږ دپاره شو کوي هغه اپشن راځو پروفایل ورکینګ RGB دی دا موږ چینجوو په بل کلر فرض کوي زه کلر میچ RGB اوکې کوم دا مو سلیکټ کوي زده څنګه ورسره میچ وي هغه رنګه کلر پر اپلای کیږي اوکې کوم البته فیلحال دلته خو پریویو نسته خو ستاسې و دغه شیپ ته مو ورپام وي څه تغییرات پکې راځي اوکې دا موږ اوکې کوي کلر چینج سو راځو edit copy فوټوشاپ فایل خلاصو and control V save as pixel sorry paste as pixel اوکې دا موږ اوکې کوي ازو تر کم اسان پروفایل کې سمش کم سیټینګ وکړي غواړو ستر د مزید لایټن وي نو اسان پروفایل سلیکټ وو پروفایل فلال کلر میچ RGB دی موږ راځو تر دغه ش ریزلټ ورکړي پرو فوټو RGB دا بیخي هایست دا م سلیکټ کوي اوکې نو کلر په کلر کې ویني تغیرات راغلل په دا شیپ کې راځو edit copy control V paste as pixels اوکې دا موږ اوکې کوي اوس ګورئ دغه د دې تغییرات لیر 3 زه هاید کوم دا تغییرات ول لیر 2 که زه هاید کم دا بیا د دې تغییرات ول خلاصه زموږ د درس د چیش په باره کې د کلر سیټینګ په باره کې یعنی کلر سیټینګ سره موږ دغه رنګه کارونه کولی سو دلته موږ خپل کلر ورته سلیکټوی ورته انتخابول مو دلته په اساین پروفایل کې موږ دلته کولی سو چې چینج کو کم پروفایل موږ دلته سلیکټ کوي فرض کې دلته اوس فیلاله پرو فوټو RGB اوکې دی دا دغه اوکې پرېږدو راځو edit copy یا هم کنټرول C فوټوشاپ فایل اوپن کوو فایل نیو A4 سایز سلیکټ کوو کلیپبورډ دا ما سلیکټ کړی راځو کلر پروفایل خپل اتومات سلیکټ دی پرو فوټو RGB دلته هم زموږ سیټینګ edit assign profile pro photo RGB select دی دلته هم pro photo create control V
paste as pixels اوکی دا موږ مقصد مې چې شو اوس د Adobe Illustrator فایل مو راواخیستی په Adobe Photoshop کې مو سیو کړئ سوري پیسټ مو کړئ مقصد مو چې شو مقصد مو دا و یو خو دلته په اساني سره موږ کولی سو ځان په پوه کړو یعنې څه تغیرات پکې رالل یو بل ما چې اوله خبره دا وکړه چې زموږ سره د کم sRGB چې موږ سلیکټ کړو ما ویل مال دا چې دی پروفایل دی یعنې دا که چیرې زه په هر سافټویر کې زه سلیکټ کړم پیسټ یې کړم اوپن یې کړم نو په هغه صورت کې هغه sRGB په کلر کې هېڅ چینجز نه راځي خو د هماغه کلر چې څنګه په Adobe Illustrator کې موږ پر اپلای کړو دغه رنګه په نور سافټویرو کې به هم هماغه کلر په هماغه پرسنټیج لکه په RGB کې د یو د اته اتیاو کسو تقریبا دغه رنګه وو نو هېڅ تغیرات نه پکې راتلل یعنې زموږ هغه پروفایل څه و هغه کلر چې شو پروفایل و نو چینجز نه پکې راتلل دغه بعضې اپشنونه چې دي دا استفاده کیږي نه خو دا موږ ویلې د دې دپاره چې زموږ درسونه مسلسل روان دي نه مو سوی کولی چې ووایو چې د ترانسپیرنسي څه ونیسئ بیا تر اسان پروفایله پورې دا نه وایو یا هم دا نه ویل کیږي یا هم ضرورت ودته نه پیدا کیږي خو ما وویلې د دې دپاره چې زموږ درسونه مسلسل روان دي په ترتیب روان دي نو دا ترتیب نسي ساقط که څه هم دا استفاده کیږي نه خو بیا هم د کلر په باره کې چې څومره معلومات ما درلودل هغه مستي سره شریک کړئ خدای دې وکړي چې د نن درس څخه یو نوی شی ترلاسه کړی یو نوی شی مو تر زده کړی وي بیا هم که چیرې کوم مشکل لرئ په هغه سافټویرو کې چې ما خپل په ډسکرپشن کې ورکړی دی د یوټیوب په چینل کې تاسو کولی شئ د هغه په باب هر رنګه سوال لرئ زما سره شریک کړئ انشاءالله زه خپل کوشش پوره درته کوم چې ستاسې سوال جواب درکړم هغه هم په ډیټیلز کې زه انشاءالله همیشه ستاسې په خدمت کې یم مقصد مې هم دغه دی چې یو شی مې زده کړی وي تر نورو پورې هم ورسوم که په هر طریقه وي ستاسې بس دغه خواهش دی چې موږ همیشه خپل په دعاو کې یاد لرئ تر بل ملاقاته پورې مې په الله تعالی سپارم ښه وختونه وسلام